د نیوز پریس چینل دونکو السلام علیکم ستړيما شي په مکرې تازه لاندو مهم خبرونو ته وزیرستان او بنو کې د دوه پولیسو په ګډون پنځکسان په هډپی وژنو کې وژل شو دي د خبر پختون خو په قبایلی زړه شمالي وزیرستان او د بنو په جنخيلو کې په 13 د ورځو کې د هډپی وژنو په ویلا بلوپیکو کې پنځکسان وژل شو چې پاکی تازه د بنو پولیسو داسکر هم په نخښه کړی شو دي پولیس د دې پیښو تایید کړي وي دا وژنې د شمالي وزیرستان په دوسلي او میرلي تحصیلونو او تزا پیخه د بنو پجنخیل کې شبه خطروسه کومې وسلول ډلې د ذمہ واري نه دا خسته د جنخیل پولیس افسر ویو ایډواتو يل د پیخه د پښمنی په وخت د جنخیل په مشخیل سیمه کې شوه او دوه پولیس پکې وژل شو دي په جنخیل کې په تروسلر وشتو ساتونکو د هدف پیوژنې د دویمې پیخه د چتر سره کیږي له د وړاندې پکې پر رخصتې کور ترغه لای د ملشې ځواکاسکر وشل شوی دی د هدا پیوژن نور دو پکې په شمالي وزیرستان کې شوی او دوه تنکیز ونان وشل شوی او غربي ودو نوای له د ورسته ممراسته د نوي حکومت په چلانده پر تړل دي غربي ودو نوای له د ورسته افغانستان سره د دوه ممراسته د نوي حکومت په چلانده پر تړاو لري د امریکا او ځین اروپي هیودونو ځنګړو استاذ په بروکسل کې په وتځا غونډه کې دنګار کړه چې د افغانستان نوې حکومت باید ل نړیواله ټولنه او افغانانو سره پر کډو جنو عمل وکړي په دې غونډه کې د فرانسې امریکا آلمان برټانيا او ایتالیا ځنګړو استاذو ګډون کړه او د افغانستان پر وضعیت خبرې کړي دي په کابل کې د ملګرو ملتونو د مرستندوی دفتر یونه ماشر د برالینز هم د دې کانفرنس کډونواله و د ډینګار کړای چې د افغانانستان سره د دوی مرستې د نیو حکومت په چلند پر تړل دي او زیاتویچ مخابېلوړی باید پر جمنو عمل وکړي دوی همدار زوی چې بشري مرست باید اڑمنو ته ورسول شي او هیڅ څوک دې په دې چراک مداخله نکوي او د مرستندویابن سټونو د کارکونکو امنیت خوندي کړل شي دوی په ویلایمیا کې وزل بیا د افغان جنو د خوانزو پر نشتل هم برخلیک ټاکون کې موضوع بلل لید ترنو لیدونکو له ملته ممانه نه خادو سي